بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. گرانو قدرمنو رونو خیندو، الله سبحانه وتعالى یو لوی نعمت منگ لراکو، او هغه دا چې د رمضان دا مبارکې ورځې دا منگ په خیر خیریت سره تیرې کړي. هغه روجه منگ پوره کړه. ولتکملوا العده ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الله وی چې تاسو دا شمار پوره کړئ او بیا لوی د الله ووایئ په هغه طریقه سره، په کومه طریقې چې تاسو ته ښوولې ده. نو الحمدلله ثم الحمدلله د خوشحالۍ مقام دی چې دغه میاشت موږ په خیر خیریت سره تیره کړه. هغه روجې موږ ونیوې. یو څو اهم تنبیحات او نصیحتونه د ټولو قدرمنو دپاره، او بیا که چا سره څه سوال و نو د هغې به مختصر جواب کوو باذن الله سبحانه وتعالى. د ټولو نه اوله مسله خو دا ده چې د تکبیر اهتمام ډیر زیات کوئ. د تکبیر اهتمام ډیر زیات کوئ. په قرآن کې په دې باندې امر راغلی دی. د احادیثو هم دا مسله ثابته ده چې د اختر په شپه کله چې نور ډوب شي د دې نه د تکبیر دا وخت شروع شو، او دا به د اختر د منځه پورې او طریقه دغه ده. ما چې کوم تکبیرونه په اوله کې ووي، الله اکبر الله اکبر، لا اله الا الله، الله اکبر الله اکبر ولله الحمد، یا الله اکبر الله اکبر الله اکبر، لا اله الا الله، الله اکبر الله اکبر ولله الحمد، یا الله اکبر کبیرا والحمد لله کثیرا وسبحان الله بکرة واصیلا. او نورهم بعض صیغې نقل دي د صحابه کرامونه. نو دا تکبیر وای، په اوچت اواز وای، او په خپلو لارو کوڅو کې وای، په بازارونو کې، په کورونو کې، په جوماتونو کې. دا یو سنت عمل دی او داسې عمل دی چې ورک شوی دی او غیب شوی دی خلکو نه د جهالت تلاسه. دویم اهمه مسله هغه دا ده په دې شپه کې چې تاسو سره شریک کوم، هغه ده اکثر ملګري دا وایي د چا چې خپلوان وفات شوي دي، خصوصا د وبا او بیماری راغلی ده، د بعضو ملګرو خپلوان پکې وفات شوي دي، او الله سبحانه وتعالی دې په ټولو باندې رحم وکړي او ټول د الله وبخي. او بعض ملګري دا وایي چې مثال کې زموږ په ملکونو کې خلک مړه شوي دي، حادثې راغلي دي. نو دا اختر وي، د خوشحالو اختر نه دی، او موږ جي خوشحالي نه کوو، او موږ به څنګه خوشحالي وکړو، او موږ ته دا د مصیبتونه راغلي دي. نو جواب دا دی چې ګوره دا د شرع خلاف خبره ده. د اختر الله یو لوی نعمت موږ له راکړی دی، او دا د خوشحالۍ موقع ده. او که څوک مړه دي نو د هغوی دغه نیټه پوره وه، او د رب العالمین چې څه لیکلي په تقدیر کې هغه کیږي. باقي موږ په شریعت باندې عمل کوو، او موږ به هغه څه کوو چې شریعت موږ ته ویلي دي. دا د خوشحالۍ ورځې دي، په دې کې د خوشحالۍ اظهار پکار دی.
پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر ملګري به په جهاد کې شهیدان شو او په جهاد کې ومړه شو، خپلوان په کې شهیدان شوي دي، بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم په اخترونو کې د خوشحالۍ اظهار هغه کړی دی. نو دا خبره د شرع خلاف ده چې کله په انسان باندې غمونه راشي او مصیبتونه راشي په کم کال، نو بیا موږ دا وایو چې اختر دې کال به موږ اختر نه کوو، دې کال به موږ خوشحالي نه کوو. نو دا یو غلطه خبره ده او دا د شریعت خلاف خبره ده. بله مسله هغه دا ده، اکثر زموږ په دې ملکونو کې دا بدعت ډیر مشهور دی چې د اختر په دې ورځو کې خلک مقبرو ته ځي او په قبرونو باندې تلاوتونه وي. نو دا ټول ناروا کارونه دي او دا هغه کارونه دي چې په دې باندې په شریعت کې څه دلیل هغه نشتی. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دې باره کې څه نه دي ثابت، نه د صحابه کرامو نه. نو قبرونو ته تک په دې ورځو کې او هلته بیا سورت یاسین ختمونه کول او یا نور د قرآن بله کومه ایسه ویل، دا په شریعت کې نه ده ثابته. دا یو ناروا بدعت دی او بې دلیله کار دی، په دې باندې هیڅ دلیل الحمدلله زموږ په شریعت کې نشتی. نو قبرونو ته تله او غمونه را ژوندي کول په اخترونو کې دا ناروا کارونه دي. ها غم په موږ راغلی دی، مصیبت راغلی دی، زموږ څو خپلوان مړ شوی دی، موږ ټول پسې خفه یو، خو د هغې د لاسه به موږ د شریعت احکام هغه نه معطل کوو او نه به د شریعت هغه مسلې هغه بیکاره کوو، بلکې موږ به په شریعت باندې عمل کوو. دا د خوشحالۍ موقع ده. بعض خلک دا وایي درته یو اهمه فایده ذکر کړم، وی هغه سړی بېدینه سړی دی چې روژه تېره شي او دی خوشحالی اختر ته. نه دا غلطه خبره ده. ګوره په روژه پسې په رمضان پسې هر مسلمان خفه دی، هر مسلمان، او د ټول نه زیاتو په هغې پسې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خفه و، د ټول نه زیاتو په هغې پسې صحابه کرام خفه و. خو د هغې دا مطلب نه دی چې موږ به په اختر کې خوشحالیانې نه کوو. اختر د خوشحالو موقع ده. اختر یو بل سره د هغه موقع الله موږ راکړې ده چې یو بل ته ماپیانې وکړو، یو بل ته سینې هغه پراخه کو، یو بل ته زړونه صفا کو. اختر د دې موقع ده. اختر د غمونو د اظهار موقع نه ده. د یو اهمه مسله یاد ساتئ چې اکثر زموږ د ملګري په دې باندې نه دي پوهه. بله خبره هغه ده چې دا ښکلي موقع ده موږ ټولو سره، ډېره ښکلي موقع ده او زما تاسو د زړه د کومې نه نصیحت دی د خوشحالۍ په دې موقع باندې چې بخانه وکړئ یو بل ته زړونه صفا کړئ. که د چا سره دشمني، د چا سره نالګي، د چا سره مورانئ، نو دا اوس ښکلي موقع ده چې موږ هغه روغه وکړو، یو بل ته زړونه صفا کړو، یو بل ته خبرې ماف کړو. بعض مسلمانان داسې دي والعیاذ بالله چې په کلونو یې د یو بل سره ورانه ده، د تره د وراړه سره ورانه ده، بلکې د پلار د زوی سره او زوی د پلار سره، رور د رور سره ورانه، ملګري د ملګري سره ورانه ده. نو دا ښکلې موقع ده چې موږ یو بل ته زړونه صفا کړو، یو بل ته ټلیفونونه وکړئ، یو بل سره رابطې وکړئ، یو بل مبارکیانې ورکړئ. دا ښکلې موقع ده چې هغه څه چې زموږ په منځ کې دي، هغه کم شیطان چې زموږ په منځ کې لرېوالی راوستی دی، چې هغه لرېوالی ختم شي او موږ یو بل ته هغه شان راواپس شو لکه څنګه چې د دې اختلاف نه مخکې وو. نو دا یو ښایسته موقع ده زموږ ټولو سره د اختلافاتو د ختمولو. دا شان ټولو ته دا نصیحت دی په دې موقع باندې چې د غریبانانو خیال وساتئ، د کمزورو خیال وساتئ، د مسکینانو، د کونډو، د یتیمانانو خیال وساتئ. په هغو غریبانانو باندې اختر دی، خو د هغوی داسې اختر دی چې جوړه جامې نشتي، خوراک نشتی کور کې. نو ځکه شریعت موږ ته د سرسایي ویلي دي، موږ ته د فطراني ویلي دي چې دا غریبانان هم موږ سره په دې خوشحالۍ کې شریک شي. څنګه چې دا خوشحالي په موږ ده چې داسې په دې غریبانانو باندې وي، نو خپلې سرسایي تقسیم کوي، خپلې فطراني تقسیم کوي، حقدارو ته یې ورسوئ، غریبانانو له یې ورکوئ، د هغې نه زیاتي خرچ خوراک ورکوئ غریبانانو له، ګاونډیانو له. په کور کلي کې کوم غریبانان دي ته یې پېژني، نن د هغوی خواله ورشئ، هغوی له صدقه ورکوئ، هغوی له پیسې ورکوئ، هغوی له جامې والئ، هغوی له نور هغه څه وکړئ چې د هغې د لاسه هغوی خوشحالېږي او د هغوی په ژوند کې خوشحالي راځي. ځکه چې دا د خوشحالۍ موقع ده او دا غریبانان او دا کونډې او دا یتیمانان دا هم زموږ رونه دي، دا هم زمونږ خویندې دي، دا هم زمونږ د معاشرې برخه ده، دا هم زمونږ د معاشرې حصه ده. نو ټول د یو بل سره ودرېږئ. د خوشحالۍ ښکلې موقع الله راوستې ده په دې امت باندې، او زمونږ د امت له الله سبحانه وتعالی دوه اخترونه ورکړي دي، یو عید الفطر دی او دویم عید الاضحی.
او دا د الله ناشنا نعمتونه دي چې موږ له راکړي دي. مؤمن پکې خوشحاله وي، زړه خوشحاله او بیا د روجتي دپاره غټه خوشحالي. الله اکبر. پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې وایي د روجتي دپاره دوه خوشحالیانې دي. یو خو دا خوشحالي ده کله چې دی بوزه شو، او دویمه هغه خوشحالي چې کله به دی د الله سره میلاویږي او الله به له د هغه روجو اجر ورکوي. الله سبحانه وتعالی دی زمونږ هغه روجې قبول کړي، زمونږ تراویح دی الله قبول کړي، زمونږ هغه عبادتونه دی الله قبول کړي، زمونږ هغه جړاګانې، زمونږ هغه دعاګانې، زمونږ هغه تلاوتونه، زمونږ هغه تکلیفونه برداشت کول د عبادت لپاره او د روجې په نیوو کې چې کمې سختې تېرې کړي دي موږ، الله سبحانه وتعالی دی هغه ټول اعمال زمونږ نه قبول کړي. رب العالمین دی دا خوشحالي د امت اسلامیه دپاره، د پوره امت دپاره یو لویه خوشحالي وګرځوي. او دا اختر دی الله سبحانه وتعالی زمونږ دپاره د خوشحالو اختر کړي. کوم ځای کې چې مسلمانانو ته تکلیفونه دي رب العالمین دی ورته اسانه کړي، کوم ځای کې چې مسلمانانو باندې سخته ده الله دی ورته اسانه کړي. او الله سبحانه وتعالی داسې خوشحالیانې په دې امت باندې او په موږ باندې بار بار راولي. کم ملګري، کم خپلوان، کم زړه ته نږدې خلک چې تیر شوي اخترونو کې موږ سره او دې اختر کې نشتي، رب العالمین دې د هغوی په قبرونو باندې د رحمتونو باران راووري. الله سبحانه وتعالی دې د هغوی حساب کتاب اسان کړي او الله دې هغوی له د آخرته خوشحالیانې ورکړي او الله سبحانه وتعالی دې په موږ ټولو باندې خپل خاص رحم وکړي. یو بل اهمه مسله چې په هغې باندې ما خبرې کړې وې په دې نږدې ورځو کې، هغه دا چې د اختر مونځ په کور کې کول، د اختر د مانځه اهتمام وکړي. او که څوک یوازې دی یوازې دې وکړي، که څوک ملګري اوسېږي یو بل سره ملګري دې وکړي، کور کې واړه دي واړه ځان سره ودروه. او طریقه دغه دا موږ بیانه کړې م ده او تاسو ته به در رسېدلي. طریقه د اختر د مانځه هغه دا ده په کور کې چې 2 رکاته مونځ به وکړئ او په اولني رکات کې 7 تکبیرونه او په دویم رکات کې به 15 تکبیرونه ووایئ او په اولني رکات کې سبح اسم ربک الاعلی ووایئ، په دویم رکات کې هل اتاک حدیث الغاشیه ووایئ. او خطبې ته پکې ضرورت نشتی ځکه چې خطبه د دې دپاره څه لازمي شرط نه دی. اختر د خوشحالو ورځ ده، یو بل سره د خبرو اترو ورځ ده، د یو بل د حال د تپوسلو ورځ ده. نو تاسو ټولو ته زما د نصیحت دی چې دا ورځ داسې تېره کړئ لکه څنګه چې شریعت زموږ نه غواړي. دغه شان اهمه مسله هغه دا ده د اختر په ورځ بعض زموږ ناپوهه ملګري او ناپوهه رونه او خویندې هغه په ګناهونو کې واقع شي او هغه د الله د شریعت خلاف ورزي کوي په دې طریقې سره چې د اختر ورځ هغه ټوله شپه ویښ ناسي، بیا د جمعې مونځونه د هغوی نه قضا شي یا د هغوی نه نور عبادتونه قضا شي. او دغه شان بعض پکې د ټنګ ټکور پروګرامونه کوي او بعض والعیاذ بالله ډمان راولي. او په دیرو کې دنه خصوصا د مسافر ملګري څوک فلمونو ته ناسي، څوک سندرو ته ناسي. نو کوم رب چې په رمضان کې زمونږ رب و هماغه رب اوس هم دی، هغه رب اوس هم دی. کوم کارونه چې ناروا و هغه اوس هم ناروا دي، کوم کارونه چې روا و هغه اوس هم روا دي. عام کوم کارونه چې په موږ شریعت پابندي لګولې ده هغه اوس هم پابندي ده. سندرې حرامې پروژه کې سندرې اوس هم حرامې دي، غیبت پروژه کې حرام اوس هم حرام دی. نور کوم ګناهونه چې فلمونو ته کتل، ټنګ ټکور، دروغ ویل، دوکې دړاکې، د هر څه پروژه کې هم حرام اوس هم حرام دي. پروژه کې چې کوم عبادات دي اوس هم هغه شتي. نفلي روجو سره تاسو عادت شوي ټول ته زما د نصیحت دی چې روجو سره عادت شوي نفلي روجې نیسئ، په هفته کې 2 ورځې روجې نیسئ د پیر او د جمعرات. او دغه شان که دغه نشئ نیوی په میاشت کې 3 ورځې روجې نیسئ، 14مه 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 15مه دا 3 ورځې روجې نیسئ. او خصوصا د شوال هغه 6 روجې د نه پاتې نشي. چا چې د رمضان په میاشت پسې دغه 6 روجې ونیوي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي کان کصیام الدهر، لکه د چې پوره کال روجې ونیوي. ها د اختر په ورځ روجې نیول حرام دي. د اختر په اولنۍ ورځ په دې ورځ روجې نشي نیوی، که هغه د لوی اختر ورځ او که هغه د وړوکي اختر ورځ، خو بیا تاسو ډایرکټ د دویم اختر نه شروع کولی شئ. اوس تاسو عادت یې دا موقع ضایع نه کوئ. دا روجې صرف د زنانو دپاره نه دي بلکې دا روجې د نارینو دپاره هم دي. ما چې خپل معاشره کې کومه خبره نوٹ کړې ده نو هغه دا دی چې د روجو نفلي روجو د اهتمام زنانه اکثر ډېر کوي او د نارینه نه کوي. نو د ټولې مسلې د نارینو د پاره هم دي کومې چې موږ بیان کړي او دا د زنانو د پاره هم دي، په دې باندې عمل وکړي. ټولو ملګرو ته دا پیغام دی
چې تهجد مانځه سره تاسو عادت شوي وئ د شپې د مانځه سره عادت شوي وئ هغه خپل مونځونه هغه شان کوئ دغه شان تاسو د قرآن د تلاوت سره عادت شوي وئ د قرآن هغه تلاوت پرې نه دی د ذکر او اذکار سره عادت شوي وئ ذکر او اذکار پرې نه دی چا چې ګیره پرېښودې د پروژه کې ګیره وړه نه کړي ګیره لرې نه کړي ځکه چې تا په یو داسې کار باندې عمل کړی دی چې هغه واجب دی او اوس که ته دا لرې کړې ته به ګناه کبیره کې واقع کېږي کومو کسانو چې د مانځه اهتمام شروع کړی د خپل مانځه هغه شان اهتمام کوئ کومو کسانو چې ځان د غلطو کارونو نه او د فحاشیانو نه ځان لرې ساتلی اوس هم زموږ حقه دین دی او هماغه رب دی او هغه مسلې دي اوس هم د هر څه نوټ کېږي زموږ د اعمال ټول الله ته خیږي نو داسې نه چې د دیندارۍ نه بعد بېدینه شي او داسې نه چې د محنت نه بعد هغه هر څه په سین له وکړي داسې نه هغه عبادتونه ټول روالې او ګزارې کړي داسې نه هغه عبادتونو ته الله واپس په مخ راولي ځکه دا خبره یاد ساتئ د عمل د قبلېدو یوه نښه دا ده چې انسان د هغې نه بعد حالاتو کې بهتري راځي حالات یې غوره طرف ته ځي نو داسې نه چې ستا حالات داسې طرف ته روان شي چې هغه کمزوري یا دلالت کوي په دې باندې چې الله دې نه کړي ستا د اعمال الله قبول کړي نه نو دا زما تاسو ټولو ته د زړه د کومې نه نصیحت دی باقي که چا سره څه مشارکۍ یا چا سره څه سوالي نو خپل سوال کولی شئ دا اوس موقع ده او انشاءالله موږ به کوشش کوو چې د سوال جواب درکو او کوم تپوس چې تاسو کړی چې د هغې وضاحت وکړو سوالونه ډېر زیات دي او کمنټونه هم ډېر زیات دي زه به کوشش کوم چې کم مخې ته راشي اسان د هغې جواب به کوو اکثر ملګرو د اختر مبارکیان یې رالیږلي دي هغه ټولو ته زما د طرف نه هم مبارکي تقبل الله منا ومنکم صالح الاعمال او الله سبحانه وتعالی تاسو همیشه خوشحاله ساتي لکه څنګه چې تاسو نن خوشحاله یې دغه شان د الله د مرګه پورې د خوشحالیانې په موږ باندې لري او الله دې په آخرت کې موږ په هغه لویه خوشحالۍ باندې خوشحاله کړي چې کله موږ ته اعلان وشي د الله طرف نه چې ستاسو د اعمال هغه الله قبول کړي دي الله دې هغه خوشحالي موږ ټولو ته نصیب کړي یو اهمې مسلې ته اشاره کوم هغه د زموږ د بعض ملګري لږه سختي کوي په دې مسله کې او هغه دا وایي چې د اختر په ورځ مبارکیانې ورکول نشتي او غاړې میلاوهل نشتي نو زه دا وایم چې غاړې میلاوهل لاسونه میلاوهل او د اختر مبارکیان یو بل ورکول دا من باب العادات دی په عاداتو کې راځي او په دې کې پراخي ده نو دا بالکل جایز کارونه دي په دې کې هېڅ ناروا نشتي دومره ده چې په عیدګاه کې دننه یو بل غاړې ورکول او امام خطبه کوي او مبارکیانې ورکول امام خطبه کوي دا ناروا دي وجه دا چې خلک د خطبې نه مصروفه کول دي او دغه شان ټولو ته اهم نصیحت په عیدګاه کې او په کوم ځای کې چې د اختر مونځونه کېږي هلته ویډیوګانې جوړول دا ناروا کارونه دي دا تالته تللی عبادت دپاره تالته تللی د مانځه دپاره او تالته تللی د الله د یادولو دپاره او بیا هلته په موبایل کې مصروفه شي او په کیمرو کې مصروفه شي او په تصویرانو او ویډیوګانو کې مصروفه شي نو د دې نه ځان لرې ساتئ دومره ده چې حکومتونو چې کم هدایت کړي دي او کم نصیحتونه یې کړي دي چې د ډیرو اجتماعاتو نه ځان لرې ساتئ یو بل ته نږدې کېدو نه ځان لرې ساتئ ځکه چې دا د وبا او د بیمارۍ هغه ورځې دي کومه وبا چې مشهوره ده نن سبا کورونا وایرس نن سبا عام دی نو احتیاط کوئ د ځان هم خیال ساتئ د بل مسلمان هم خیال ساتئ موږ چې دا کومه مسله بیان کړه غاړې میلاوال یو بل سره لاس میلاول دا موږ د دې مسلې هغه شرعي حکم بیانو نور که چېرته حکومت نصیحت وکړي چاته او مشران ووایي چې په دې ورځو کې غاړې میلاول ښه نه دي او د یو بل نه ځان لږ په ډډه کوي لږ ځان لرې ساتئ نو بیا په هغې باندې عمل کوئ ځکه چې دا احتیاطي تدابیر دي موږ به د خپل ځان هم حفاظت کوو او د بل به هم حفاظت کوو رب العالمین په قرآن کې وایي ولا تلقوا بییدیکم الی التهلکه او خپل لاسونه هغه ځي ته مه اچوئ خپل لاسونه هغه کارونو ته مه اچوئ او هغه څه مه کوئ چې د هغې د لاسه تاسو ته نقصان میلاویږي نو ځان لرې ساتئ د هر داسې کار نه چې تا ته پرې نقصان رسي یا بل مسلمان ته پرې نقصان رسي الله سبحانه وتعالی دې زموږ د اختر د خوشحالو اختر کې او دا یو مختصر پیغام او نصیحت د اختر په دې شپه کې د زړه د کومې نه مې تاسو ته وکړو او امید ده انشاءالله چې تاسو به هم زړه ته کوز کوئ یو بل ته معافیانې وکړئ یو بل ته زړونه صفا کوئ د اختر په خوشحالو کې
خوشحاله شئ، د اختر په خوشحالو کې خوشحاله شئ. او که چا کره څه غمونه راغلي دي نو دعاګانې غواړئ. که چا کره مړي شوي دي د هغوی دپاره دعاګانې غواړئ چې الله دې وبخي، خو د هغې د لاسه خپلې خوشحالیانې او شریعت چې کوم حکم تاته کړی دی هغه مه معطل کوئ، هغه مه ختموئ. الله سبحانه وتعالی دې په موږ ټولو باندې خپل خاص رحم وکړي. رب العالمین دې د روجې دا مبارکه میاشت په موږ باندې بار بار راولي او داسې اخترونه دي الله موږ باندې بار بار راولي. الله سبحانه وتعالی دې موږ ته هغه کوتاهیانې ټولې وبخي، کومې کوتاهیانې چې زموږ نه په دې مبارکه میاشت کې شوي دي. رب العالمین دې زموږ هغه روجې، تراوی، منځونه، ذکرونه، عبادتونه، جړاګانې، هر قسم عبادت چې مونږ کړي دي الله دې هغه په خپل در کې قبول او منظور کړي. او الله سبحانه وتعالی دې زمونږ مشران کشران ټول وبخي. دا یو مختصر پیغام و په دې مبارکه شپه کې تاسو ټولو ته. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.